تاسو دا پیریانو لیدل کنا چې کم کشتن گول کوي صحیح ده دا پیریان په ما باندې راځي او ډایرکټ په بابا باندې زوزي ما زوزي زوزي ما زوزي ورته صحیح ده دا په کومه طریقه باندې چې تا دا خوله ورانه کړې ده لکه د لنګې خرې په شانتې بړېږي نو د خولې نه خوري داسې ښکاري لکه چې دا پیریان نه بلکې چا در باندې د لاندې د طرف نه د کټ په پغوچې در منډلې وي او کولمو ته درله در رسولې وي د کوم په وجه چې تا اوس لکه د بواسیر په مرض د اخته شوې خرې په شانتې خوله ورانه کړې ده لکه د اینده سیرلي په شانتې بړېږي داسی چلو نستا پشان تی خز یاغا ٹائم کی چی کلی پتنگ سوڑا باندی دری گزر ربڈیز بادرنگ لار شو بیا تی نر آوزی نوغا خزی بیا لکا ستا پشان تی داسی خلو رانا کڑی وی و بلکل ام داسی لکا دا گیڑی پا دل بانی دا بیمار سپی غندی بڑی گی و چیغی وحی کتاسو ته یاد دی نو سوخ مخ کی ما په دې چې پړې خری بند یو روستنګ ویډیو جوړه کړی او دغه ویډیو په اخر کې ما دا خبره کړې و چې د دې ککړې د کنجرتوب کارنامې ډېرې زیاتې دي په یو ویډیو کې نه راټولېږي نو که چېرې تاسو غواړئ چې د دې ککړې په نورو کنجرتوبونو روستنګ ویډیو جوړ کړم نو ماته په کمنټ کې وایي زه بس تاسو په وینا په دې ککړې پارټو هم جوړ کړم زما هغه ویډیو تاسو ټولو دومره خوښه کړې چې دغه ویډیو په کمنټ کې ټولو صرف دغه یو ریکوست کوو چې لنجماره په یو ویډیو کار نه کېږي پارټو راولا پارټو جوړ کړه نه سمېږي یس پارټو پلیز پارټو هم جوړ کړه وی نیډ پارټو لنجماره پارټو بکل راځیاو کنه یار پارٹ 2 پم جوړ کا پلیز پارٹ 2 پارٹ 2 پارٹ 2 پارٹ 2 پی جوړ کا ما پی واچ ولګ دغه وجه د چیزوم تاسو په وینا پدی چپړې خری باندې پارٹ 2 جوړولو ته تیار شوم ما هله صحیح ده د اجکیم د اړې پودلې تاسو زما نه جوړ کړلو صحیح ده نہ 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 تا جکیم داڈی پوڈری نہیں بلکہ تا جکیم د چکلی غ خارختی خری کما خرچ د خارخت د وجن پخپل خرو د خپل سپر مخ مخ تا کی چراش اوخی جیر باندې او چا خر بیا لک استا غند خری باندې اوخی جو خپل درې گز بادرنگ ورل د سپر پلار کل مو تو ورسین بیا ما خر لک استا غونی داس یخولونه کی سیمن سان زالا پخپل سگی د خپل کور ټولا هغه روان کړی او د ګټې مور زړه لپاره پیدا کړی نو کوم استم مهرباني وګي تاسو کوئی دا غینه مو باسه چې یو خزل کستا غو نه داسې په کوناټو اړول راړول باندې د خپل کور چوله چلی نو ماغه چوله بور لمنګ راواخلو په دغه کوناټو به ورلو منډ کوم کوناټی چې خزل کستا غو نه داسې په سټیج باندې خلکو ته اړې راړې موږ ته استرالوجي مو وایي چې یو کس په یو کار باندې د خپل کور چوله چلی نو هغه چوله ورلم بند وي یعنی سباله بستا غو نه یو خزه بربند چوک تر اوځي او سريام په ځان باندې خلک سوړي د خپل کور چوله به چلی نو هغه ته موږ سنو وایو اسه ستا په غلان زو کې د بخت رحمان کوتک وم د خان بابا د دوه انچز بادرنګ د شپې له قړې خلک د پسړه ډوډۍ کې نه حساب یو خبرې داسې کې لکه چرته ډول ډرم چې ستا د پیدایش د شپې نه پوره نام میاشتې مخکې ستاسو کر شپې لا راغلې وي د جنې د لګینې سټوډنټ د سبق نور دي د جنې په بابا بوتا علي دا په کومه طریقه باندې چې ته دا ګډې د کټ د خپل راچ او بیا د جامو په دې بار کې داسې په زور زور منډین د دې ارسنه زما ذهن دان اندازه لګی چې دا ارسه تاوم د خپل هغه وخت نس د کړې د کله چې ته چا د کټ د خپل په شان ته ولار خپل 12 انچز بادرنګ له داسې راچولې لکه څنګه چې ته دا ګډې د کټ د خپل راچ او بیا د میخه په شان ته په سلوري کړي او په ټیلوالو ټیلوالي در له دا سر په بوسو کې داسې منډلې لکه څنګه چې ته دا ګډې د جامو په دې بار کې منډې خدا ته چې کم سمون ته خو دل نو دا خو بیا هم په لیدو کې قابل برداشت خو مهرباني او مخ کې پسې لاړ نه شي او په بربند حالات کې د خپل بدبو دار کوناټی مونږ ته ونه خزه چې کستا دغه ببر کوناټی مونږ ګولې دلنو د وو ورځو خوراک بم پس پیګمو د الټو په شکل کې راوځي داسې ببر کوناټی دی دی ای پور اپل بی پور بال سی پور کیک او ڈی پور نه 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 داسې نه ستا د پاره خو د ای مطلب د انګریزي بادرنګان د بی مطلب د بې حسابه بادرنګان د سی مطلب د چپړید بادرنګان د ډی مطلب د داغي بادرنګان د ایم مطلب د میمی د جی مطلب د ستا د غټ غټ کوناټي او د کی مطلب د ستا د لاندینې کو دا پکه مه سمسی چې ته د ا بي سي دي مطلبونه خلکو ته خینو زړه می وي چې همدغه سمسی در لسرې کوی سړی په دې سوپره کې درو منډي او بیا در نه راو باسي او بیا در لپلاس کې در کی او بیا در ته وای چې په دې سمسی داړې غلو خره خو د ا بي سي دي دا مطلبونه مونږ ته موه تا سره خون نه کی بالکل داسې ښکاری لکه د ګټر صفه کولو والا چې دا تر په دکان کې ولاړو دا تر صفات کوي کمزوري ما شومان دي هغه تاسو مال په چیلنج سره راوستي شي زمون په دې سکول کې داخلول شي د خیر سره کمزوري خو مونږ ټول پښتانه یو کوه واقعي تاسو په سکول کې ډوم بنه فیس مافي نو بیا خو مونږ ټول پښتانه درزو تاسو په سکول کې داخله اخلو دا وی خبر خیال به چې فهمونه به خپاسته پاسته وو چې داسې نه چې دوه جړه قدر له درکو بیا د ملا په دوړه لاس نیولې وي چې وای مورید ملا تیری را لمات کو
اوس په دې ځای کې څه خلک دا سوچ کوي چې په سکول کې د داخلي د اخیستو د ملا د تیر د ماتولو سره څه کار دی، نو د دغه خلکو دغه غلط فهمي لرې کولو دپاره زه دغه خلکو ته دا ویل غواړم د دې ککړې چې کوم سکول دی په دغه سکول کې دا خلکو ته سبق نه وي، بلکې دا خلک په ځان باندې سوری دغه وجه ده چې زه دې ته ویم چې فهمونه پکې ښه پاسته پاسته خواره که داسې نه چې بیا د ملا نیولې وي او چغې وایي چې ماته یې کړه رالا چاته به لاړه شم ښځه بدله وګورم صحیح ده کله چا نه ښځه خپۍ ښځه بدله رضا کړم کله چا بچي جاړي بچي بدله قلار کړم مه مونږ له واده کوه مه مونږ له ښځې رضا کوه مه مونږ له بچي قلاروه بس مونږ له زمونږ د دخانګو په منځ کې دا ولاړ میرغضب قلار که دا بس تا غټه مهرباني وي چې پړې خرې چې ته دومره ښه ښځې او خلکو ته وایې چې ودونه به درله وکړم او ښځې به درله رضا کړم واړه به درله قلار کړم، نو یو نظر په ځان باندې ولې نه اچې ځان هم د دې ډمتوب نه قلار کړي او په سټېج باندې خلکو ته د خپل ببر کوناټي اړول راړول پرېږدي، خو نه هغه مشران یو خبرې کوي وایي خپل غلط کار او خپل کوناټي همیشه انسان ته واړه او د بل غلط کار او د بل کوناټي همیشه انسان ته غټ ښکاري، دغه وجه ده چې تا ته د خپل ګډېدل را ګډېدل او بې حیايي سه نه ښکاري او نورو له مشورې ورکوې چې دا وکوي او هغه وکوي او دا به درله وکړم او هغه به درله وکړم، ته مونږ له څه مه کوه بس ځای دې راته وښایه او یو بوتل د شړشمو تیل ځان سره کېږده بس نور څه مه کوه نور هر څه به درله مونږ وکړو شکریہ ادا کوئی مہربانی خدے خوشحال کرم. او زه خو بل خیر سره چې دا کومې خبرې ته دي کوم گپ شپ ته کوم مستیانې دي، نو دا زه سره پوسر اپ سٹاف ته پاره کوم چې دومره په خلکو خپه کېږي خلکو د پاره مستیانې کینو بیا خو داسې چلو کې چې یو مشهور شانتي چوک تر اوزه او ځان پر مخ کا په لار روانر مسافر او لاروي دی او لاس لاس خه مضبوط مضبوط تیل وینو دا غیز له بم خوشالي کې استاد کار به هم کیږي په سوشل میډیا چې ته دا کوم سکه و چې زه تاسو د پاره د مستیانې کوم نو په دې خو کار نه کیږي رانی د خلک خفه دي په ټنشن کې دي کته واقع په موږ باندې خفه کیږي نو بیا صحیح موقع راکې موږ لکه په دې سوپر درل د خپل بادرنګانو د درمنډلو سره سره د شارشا موتیل واړو د کیکر لخت درته ونی سو داسې کار در سره کو چې را روان نسل دیوم بیا په کوناټو تو بیو باسي چې مونږ بیا داسې کو نوازل کو خو وس مونږه معاف کړي زرولی خان زما بخښوي دی او کوم چې مل زرولی خان رضا کو او زما د پاره یو سر د واده خبر وکړل په زرولی خان څه کې دا غریب خو پتا کې د خپل ټول لاس درو منډي نوم بتا ته دا سخکاري لکه په لسم نمبر بوت کې چې قچي ګوت ورو منډي زما منی نو د خان بابا په شانتي او سانډا ځل لو ګوره چې سم دي درې مخ پی ته او خيږي د کلمې در لپه دی خله باندې راو باسن ولا بستا کارو شي زرولی خان غریب خو بستا په کوناټو کې ورک شي دا غریب بیا په کم سوري کې لټو نو بس ته یار نن د پاره دا کافی د دین علاوه نورم ډیره د کنجرتو ویډیو غان دي د دې ککړی خوغه مې په دې ویډیو کې ذکر نه وستي چې ویډیو ډیره وګ دی دا که تاسو غواړئ چې د دې په نور کنجرتو بون باندوم ویډیو جوړ کم نه ماته په کمنټ کې وایي پارت 3 به پم جوړ کم دا ویډیو خو خوشی وي نه دا ویډیو لایک کړئ ور سره زمونږ یوټیوب چینل لنجمار لازمی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن مور سره کلیک کړئ چې زمونږ در روانه هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي را روانه ویډیو کوم الهاوی ګو دا غي پوره د ځان ډیره خیال ساتي د خوده پامه منی د سر د پاسه سر پختون نو سال لري بلند لکه غر پختون بل بنکړي په جنگونو او په شر پختون سر بټیټ نکړي د بل سړی په در پختون ټول یو رونه دي کلر دی او قبر پختون سمندر په شانتي غټ لري جګر پختون د دشمن نه نه یریږي دا ببر پختون مونږ لقب راکړې شوی دی د نر پختون.